بلیر د ملمدوس تو خلق و خور دا او دا خبر زن کوم دا خبر باچا خان بخپل کتاب زما جون دا جد جد کی لکنه دا چه تورنزو بابا جسے برحمت اللہ علیہ چکل گدیزو تراغلے ہو او دا گدیزو خلقو کم امین ورکنے وا کم امیل مستیائی ورطا ورکنے وا کم عزت و درنوی ورطا ورکنے ہو یو طرف تا عالم کفر دا اسرائیل و پسر پرستائی کی ولار دے او بل طرف تا متی بر مسلمانان دا غزی و دا فلسطین او دا حماس یا غی مد مقابل ولار دی دا مسجد اقصا تحفظ کی دا مسجد اقصا دا منارونا دا امت مسلمہ پا نم باندے یو گلہ رازی او گلہ دادا چلے زمان بچو زما ځوانانو د امت مسلمه مسلمانانو یو سل او پنځه کاله وشو چې زه د یهودو په قبضه کې یم زه د هغې ورځې منتظر یم مسجد اقصا آواز کوي زه د هغې ورځې منتظر یم چې امت کې به الله سود صلاح الدین ایوبي پیدا کوي او زما د منارو نه به د فتح د الله اکبر اذانونه پورته کوي زما در دیوار به د فتح د ازادۍ او د حریت په ماحول کې الله اکبر اوري نن د مسجد اقصا هغه پکار باندې امت مسلمانه لبیک ویل پکار دي زما محترم ورونه مسجد اقصا سره زموږ رشته څه ده بیت المقدس سره زموږ رشته څه ده قبلة اول سره زموږ رشته څه ده هر مسلمان لا پکار ده چې د مسجد اقصا او د فلسطین سره خپل رشته دا وپیژني مسلمانان دا د یو جسم په مالین دی مشرق کې مسلمان سره ظلم کیږي د مغرب مسلمان په هغې باندې درد محسوسوي د هغې دپاره به اواز اوچتوي دا کومې فرضي کرښې چې د مسلمانانو د تقسیم دپاره راکوګل شوي دي دا صرف د انتظامي امورو د سنبالولو دپاره دي پدی کرخو پدی بارڈرو پدی سرحداتو دا امت مسلمت تر منز سوک تفریق نشی راوستلے دا کو پا مشرق کی دے کو پا مغرب کے مسلمان دے دا دا یو جسم کو مانند باندے دے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ پا یو جسم کے پا یو اندام باندے درد و تکلیف ہوئی طول وجود ده غين پا درد و پا تکلیف کی مبتلا لی اذا اشتكى له عضو تداعى له سائر الجسد بالصهر والحمى نن زف سور سر ده خبر کوما ده مسلمانان ده ایمانی حیات چر تلال شو ده مسلمانان ده ایمانی جذبه چر تلالا نن ده بچی ده غزه پخور پخور استر گمانی من اوتاسو اینو د میډیا او د سوشل میډیا په ذریعه باندې چې هغه ټکړې ټکړې کېږي په بمونو باندې الوزول کېږي یوه زر ماشومان به چې په تېرو دوو میاشتو کې شهیدان کړلی شو پنځیس هزار مسلمانان شهیدان کړلی شو او دا یوه زر ماشومان خو هغه دي چې د چا ریکارډ موجود دی د ملبی نه راوباسل شوي دي مور او پلار ته حواله شوي دي اگر کو تو
خوشنا ختمي شوهده ما تخبر السرق في يوم ويديو كي قتل في يوم بلا شفاء هسپتال كخبر ما شم دا داخل كرهو مريضو او قرام هسپتال بان اسرائيلي جازونو بمباري وقلالا بلا چكنا سهر راغي او هسپتال دا ملبو قدير بان لبدل دي دا غين الدبارتو نوكي ناخي جي زما محترم رو خلق لگیا دی امدادی رضاکار لگیا دی او لاشون رو باسی نو چکم وارد که در دی سوری تا بچه داخل و در وارد مال بچه کلا پرتکی گی نو بم خالش پا هل وارد با نرا پریوتن او پاگی که یو انسان هم روح پاتن او جونده خو پریدنا یو جسم و یو لاش پا که هم روح پاتن او دا سره گرزی او دا وقت پا تکرو که دا خل بچه مخ بوری بچه ور پا لاس بانده را نگه گیر چا پیرا دا دیر مایوسه نوروز تو دا خل بچه دا لاش پا زی بانده یو لاس ور پا نظر بانده رازی اگر لاس اگر دا ماشوم ده او دا غیر گیر چا پیرا دا اسپتال دا تعارف و دا شناخت دا مرد دا مریض دا مریض اگر چکم بغړې دې هغه ورته ورچول شوې ده د ګوري د خپل بچی د نوم پیژني هغه ناس روم چتی او خپلې او د میډیا د وړاندې وایي ظالمانو زما بچی د کوم پومړنې باندې مخ په روح پرېښودلې وې چې په تندي باندې مې خپل کړی وې داسې داسې مناظر چې ګټې چي انسان خو انسان دی ما بله ورځ یو پلار لیدلو چې بچی یې په کفن کې دی د غزې یو ماشوم او دا پلار په لاسو کې ټافیانې دي او د کفن نه د خپل ماشوم بچي دا لاس ټولاوي او دې بچي نه د لاسو په دې منځ کې ټافی ږدي او ورته وایي بچیا لاس دې کولاو که کنه روزانه به زړه نه ټافي غوښتله نن مې درله ټافي راوړې ده دا ټافي خو درسره واخله داسې داسې مناظر قسم په رب العالمین چې انسان سو هغه ګټې په منځ باندې چې نن 57 اسلامي ملکونه هغه په دې ظلم باندې خاموش دي نن 57 اسلامي ملکونه سره په لکونو باندې فوجونه د چا په زړه کې دا درد پیدا نه شو چا دغې بچي ته خپل بچی ونه وې چا دغې تورسرې ته خپل تورسرې ونه وې خلک په خپلو خپلو جغرافیو کې خوشحاله دي ترکیان په ترکی کې خوشحاله دي سعودیان په سعودي کې خوشحاله دي افغانیان په افغانستان کې خوشحاله دي پاکستانیان په پاکستان کې خوشحاله دي بنګلادیشیان په بنګلادیش کې خوشحاله دي هندوستانیان په هندوستان کې خوشحاله دي څوک هندی شو څوک افغانی شو څوک ترکی شو څوک پاکستانی شو او نارې پکې لګي العزة للعرب العزة للإسلام پاکستان څوک وایي څوک سپیلی بنگلادیش څوک څه نارې لګي او څوک څه نارې لګي خو یاد اوساته اے د امت مسلمه حکمرانانو د محشر په میدان کې به دا یولس زره ماشومان به چې ستاسو په ګریوانونو کې لاس ورچوي او د الله په حضور کې به ستاسو نه د خپلو وینو تپوسونه کوي د دغې ظلم او بربریت تپوس به درنه کوي په تاسو کې دومره څوک نه وو چې راپاسېدلی وې او اسرائیلو ته یې مخې ته خپل کېښودلی وې نن د اسرائیلو 15 لکه فوج دی امت مسلمه سره 55 لاکھ ریګولر آرمی ده دوی سره نیوکلیئر هتیار دی دوی سره کیمیکل او بایولوجیکل هتیارونه دي دوی سره بیلسټک میزایلې دي چرته دي مسلمانان چرته دي مسلمان حاکمان مټی پر مجاهدین حماس چغې ووهلې خلکو ته یې د مسجد اقصا جنګ دی په شریکه باندې وایي افو چا ورته لبیک ونه وې دا وخت د دې خبرې وو چې 57 اسلامي ملکونو حکمرانان راغونډ شوی وې او په مسجد اقصا کې په یو صف کې ودرېدلی وې او عالم کفر ته اسرائیلو ته پیغام ورکړی وې موږ خو په ژبو کې تقسیم یو موږ خو په نسلونو کې تقسیم یو موږ خو په جغرافیو کې تقسیم یو خو د الله د دین دپاره موږ یو موټی یو موږ متفق یو موږ متحد یو مسجد اقصا زمونږ ده دې خاوره باندې زمونږ پیغمبر جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل پاک قدمونه کېښودلي وو
دنیا کے لادا سے کرنسی ندا پیدا شرے کہ زمان دا مدنی دا جانان دا خوخور قیمت کی دا سوال نا پیدا کی گی مسجد اقصا دا مسلمان دے بیت المقدس دا مسلمان دے فلسطین دا مسلمان دے پدے کہ دا باہر نا دا راوستل شو یہودیانو یو انچزم کنشترے ترنن وقت پوری زمان مسلمان نوجوان تا دا اندازہ انشورا جمعون 198 ریاستوں تسلیموں نو بالآخر من اسرائیل ولن تسلیموں من خو پفا کی چن تسلیم کرنے دے اب دا مذہب پتے نہ لگی من خروس تسلیم کرنے دے اب دا مذہب پتے نہ لگی نو یہودی کو کنو کس سننے اللہ خو بنی کرنے موسیٰ علیہ السلام کو پیغمبر منی کرنے تورات نو بیا دیمون ولی نتسلیمو زوانانو پا دی حقیقت ما نزان پوه کئی دا فلسطین خور دا مسلمان دا اسرائیل دیتا پا 1917 کی برطانیه را وسته دی یهودیان دا طول دنیا نا دا فلسطین او دا عربو پا خور بانده برطانیه آباد کری دی سکتری خارجا دا برطانیه پا آقا وقت کی بانفور حبر آلگی دلو او دا خپل سٹیٹ دا طرف نے دا اناؤنسمنٹ کرو چی پا دنیا کے پا کم زیکم یہودیان دی دا برازی او ممبئی دل تا پا دا فلسطین کی آبادو زمان محترمو یاد ساتی دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دزل آخری عرضو تمنا داوا چکو زجوان دے پات شما پا سرزمین عرب کی او پا جزیرت العرب کی صرف دے اسلام غلب بوی نبا پا کی سلیبی و نبا پا کی یہودی وی دیکھ با صرف او صرف دے اسلام غلب بوی دے دور جہان سردار مبارک سرا جوان وفا و نکرلا انو حضرت عمر رضی اللہ عنہ دے نبی علیہ السلام دے ارمان پورکو ابو عبید ابن جراحی و قلی گلو رضی اللہ عنہ دا 30,000 صحابہ کرام دا لخکر دا مجاہدین سرا مسجد اقصائی فتح کرلو او دا مسجد اقصا چابیانی امت مسلمت حوالہ کرلی زمان محترم رو پا منس کے پکی صرف پا 1,080 عیسوی کے یو واقعی راگ للا چی فاطمی شیعنما حکومت دا صلیبیانو سر مرستا اکرلا او مسجد اقصا باندیئے صلیبیانو سر منس کی صرف اتیاد کالا پا فلسطین باندیو پا مسجد اقصا باندی صلیبیانو حکومت اکر سلطان صلاح الدین ایوبی اللہ کو امت کرا پیدا کو صلیبیانی اوز غلول او بیائی مسجد اقصا مسلمانانو تحوالے کو او ویویل نارشے او دراغی سپا سالار پا قبر باندی زمانہ پیغام سناو کئی دے نبی علیہ السلام پو امت کے لعاغ زمری جود لی دی کم زمری چفل مسجد اقصا دے سنی بیانونا واپس فتح قولنشی و قمزہ قولنشی انشاءاللہ العزیز مونگا قدق مارکہ کی دے فلسطین ملگر کیا کو انشاءاللہ العزیز ملگر کیا کو انشاءاللہ باسر اس رپورتا کئی مونگا دے فلسطین حمایت کو انشاءاللہ العزیز مونگا دے مجاہدین حماس حمایت کو انشاءاللہ العزیز او بعض خلق منتوائی وی تاسو چی دا دیزی و دا آغازی ترمنز دا فلسطین حمایت کوئی
نو پدې پاکستان کې د دنیا مظلومان دې د حمایت ولې نه کوي نو موږ ورته وایو پاکستان کې جاری ظلم داغه وجه د قران او سنت نه لري والي دي 1947 نه تر 2023 پورې پاکستان کې د قران او سنت نظام قائم نه شو او د الله د دین نه پروګردانه کې فإن له معيشة ضنكا وصندوقك تنگ ترش زندگی بوي او په دقت کې به ژوند تیرو هغه د پاره موږ لګیا یو زموږ یو مسلسل جد جهد دی چې چا باندې دا خبره بده لګي چې په پاکستان کې ولې دا علما سیاست کوي ولې دا علما اسلام آباد ته ځان رسي موږ الحمدلله د الله په فضل او کرم سره په پاکستان کې د علماو یو مضبوط سیاسي جماعت او یو قوت لرو چې د پاکستان په خاوره د هغې په شا باندې د څوارلسو نکو علما کرام تائید حاصل دی د پاکستان په خاوره د 23,000 د هغې تائید حاصل دی او موږ په جار باندې دا اعلان کوو چې د پاکستان مستقبل د اسلام سره وابسته دی انشاءالله العزیز را روان دور دا په پاکستان کې د اسلام پسندو دی انشاءالله العزیز زمونږ دفترونه زمونږ ادارې چې چا په ډانسونو باندې ګنده کړی وي چې چا په میوزیکونو باندې ګنده کړی وي او چې چا په ډانسرانو باندې ګنده کړی وي انشاءالله العزیز دغه دفترونه او د پاکستان محلات به د قرآن کریم په تلاوتونو مونږ پاکو انشاءالله الحمد لله دا علماء زمونږ د دین خدمت هم کوي او زمونږ د دنیا خدمت هم کوي مالا الله توفیق را کړو ما 15 کال کې د دې صوبې د دینی مدرسو چوکیداری کړې ده الحمد لله نن کو د حکومت د طرف نه هغه ظالمانه قوانین زما په مدرسو نه دي لاګو دې ته مخې ته د قانون سازۍ په وخت کې مونږ صد د سکندري ودرېدلي وو الحمدلله نن کو د دې ټولې صوبې په سکولونو کې زمونږ د بچو په ژبه باندې د ختم نبوت مضامین دي الحمدلله دا سعادت او خوشقسمتي الله رب العالمین تاسو ته را نصیب کړې ده انشاءالله العزیز مونږ به د الله د دین د دغه ادارو پهرهداري جاري ساتو انشاءالله العزیز او دا ملک او دا وطن دا د اسلام پسندو دی دا د علماو دی دا د نیکانو دی او بالخصوص د ګدیزو مسلمانانو وروڼو ته وایم تاسو خو د پیر بابا رحمت الله علیه تاسو خو د بشوڼی بابا جي صاحب رحمت الله علیه تاسو خو د بټی بابا جي صاحب رحمت الله علیه تاسو خو د پاچا بابا رحمت الله علیه تاسو خو د شیخ بابا رحمت الله علیه دا غي اولاد یې دا غي په پاک او مقدسه خاوره باندې پاتې کیږي ګدیزی به انشاء الله د نیکانو ملګري وکړي انشاء الله کوم انشاء الله العزیز ګدیزی به د علماو هم سفر وي انشاء الله ګدیزی به د تکبیر د اوازونو سره ملګرتیا کوي انشاء الله ګدیزی به د اسلام زندباد د نارو سره ملګرتیا کوي انشاء الله ګدیزی به د قران او د سنت سره ملګرتیا کوي انشاء الله الله رب العالمین دې زمونږ استاد دا کانفرنس قبول کړي الله رب العالمین دې زمونږ استاد دا ناشته قبول کړي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين